بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دې لیکچر کې مونږ د ایرې په هکله زده کړه وکړه چې ایرې د داسې ویریبلونو مجموعه یا کلیکشن ده چې هغوی ډیټا ټایپ یو بل ته ورته وي یا یو شانتي وي. او کله چې مونږ ایرې ډیکلیر کړو هغې لومړی ایټم انډیکس چې ده له صفر څخه شروع کیږي او آخري ایټم انډیکس چې ده هغه ټوټل ایټم منفي یو وي. یعنې که چیرته زموږ سره یو ایرې سایز لس وي یعنې هغې کې لس ایټمه مونږ کیښودلی شو. د لومړی ایټم انډیکس یا شمیره به چې وي صفر وي او د آخري ایټم انډیکس یا شمیره به نهه وي. دوستانو دا مو هم زده کړل چې په ایرې باندې مونږ دوه ډوله عملیات ترسره کولی شو. لومړی ریډ، دوهم رایټ. یعنې ریډ مطلب مونږ کولی شو چې د ایرې څخه یو الیمنټ راواخلو یا یې ولولو، او دوهم رایټ یعنې مونږ کولی شو د رایټ عملیات په مرسته مونږ ایرې کې یو عدد یا الیمنټ یا ایټم کیږدو یا هلته یې ولیکو. دوستانو دا مو هم زده کړل چې ایرې مونږ فنکشن ته ایز پیرامیټر هم پاس کولی شو او ایرې مونږ فنکشن څخه ایز ویلیو بیرته هم راخیستلی شو. دوستانو دا مو هم زده کړل چې کله مونږ ایرې کې یو ایټم ریډ کوو یا یې رایټ کوو هغه د انډیکس په ترو مونږ ریډ اینډ رایټ کوو. دوستانو تیر لیکچر کله چې مونږ ویریبلز ډیکلیر کوو هلته مونږ دا زده کړل چې د ویریبل ډیکلیریشن وخت کې مونږ لومړی د هغې ډیټا ټایپ تعینوو، هغې څخه وروسته د هغې نوم مونږ لیکو. دلته هم دوستانو زه چې ده لومړی د ایرې چې ده ډیټا ټایپ یې څه شی کوم ستاسو ته چې لومړی ډیټا ټایپ باید دلته ولیکلی شي، هغې څخه وروسته دغه بریکټ ولیکلی شي. یعنې د دې بریکټونو مطلب ده چې زه اوس غواړم ایرې ډیکلیر کړم، د هغې څخه وروسته زه د ایرې نوم زه ټاکم مای ایرې. ستاسو هر نوم چې خوښ وي ستاسو دلته ورکولی شئ. زه خپلې دغې ایرې ته مای ایرې په نوم زه نوم ورته ږدم، هغې څخه وروسته زه سیمیکالن لیکم. دا ځکه چې د سی شارپ هره جمله کله چې پای ته رسیږي باید ستاسو هغې په اخره کې یا په پای کې سیمیکالن ولیکئ. دوستانو د هغې څخه وروسته زه غواړم دغه ایرې ما اوس ډیکلیر کړه، اوس دا ځل زه اوس ورته سایز تعینوم. د مای ایرې چې کوم هغه د هغې زه سایز تعینوم، هغه د نیو کیورډ په مرسته انټ او دلته بریکټ کې زه ورته سایز تعینوم. یعنې دغه ایرې سایز چې کوم ده 15 ده، یعنې په دې کې 15 ایټمه ستاسو کیښودلی شئ یا 15 ویلیو ستاسو دلته کیښودلی شئ. دوستانو ما مخکې هم ویلي وو چې کله مونږ ایرې کې یو ایټم کیږدو یعنې رایټ کوو یا ریډ کوو هغه د انډیکس په ترو باید مونږ هلته ایټم کیږدو. نو زه راځم زه لومړی ایټم یعنې زیرو انډیکس کې یو عدد کیږدم چې مای ایرې سیده په کوم انډیکس کې په صفر انډیکس کې زه څه شی کیږدم، زه 11 عدد کیږدم. یعنې دلته زما ایرې اوس انیشیلایز کړه. دوستانو کله چې تاسو ایرې نه انیشیلایز کوئ یعنې دغه عدد نه مخکې چې کوم کله ستاسو ایرې ډیکلیر کړه او هغې سایز متعین کړه دا نل ده، یعنې دا خالي ده، دې کې هیڅ نشته ده، دې کې هیڅ نول. اوس ما ایرې انیشیلایز کول شروع کړل، یعنې په زیرو انډیکس کې ما څه شی 11 عدد کیښوده. زه غواړم چې دا کاپي کړم تر څو زه زر وکولی شم چې لومړی انډیکس کې زه یو عدد کیږدم چې هغه 22 او په دوهم انډیکس کې زه غواړم چې یو عدد کیږدم 33. دریم انډیکس کې زه غواړم چې یو عدد کیږدم 44 او څلورم انډیکس کې زه غواړم یو عدد کیږدم 55. یعنې د دې مطلب دا ده چې د انډیکس په ترو مونږ کولی شو چې په ایرې کې یو عدد ریډ کړو یا یې رایټ کړو. د هغې څخه وروسته زه غواړم دوستانو چې د کنسول ډاټ رایټ لاین په مرسته زه ستاسو ته یو انډیکس کې چې کوم عدد ده ډسپلی کړم. کنسول ډاټ رایټ لاین
مای ایرې کوم انډیکس تاسو غواړئ چې ډسپلی کړئ هغې انډیکس نمبر ولیکئ. زه غواړم چې د دریم انډیکس کې چې هر عدد پروت ده هغه څه شي ډسپلی شي او سکرین باندې ښکاره شي او زه بیا ورته وایم چې کنسول تر هغې پورې دغه سکرین ښکاره وي باید پاتې شي موږ سره تر څو چې ما انټر نه وي کړي هغه زه د کنسول ډاټ ریډ لاین په مرسته دغه کار ترسره کولی شم. د هغې څخه وروسته چې کله زما دغه پروګرام ولیکه زه ځم سټارټ ته یعنې زه دغه پروګرام اکزیکیوټ کوم یا رن کوم. دوستانو تاسو دلته کتلی شئ چې زما ته یې 4 ډسپلی که دغه سکرین هم ما ته منتظر پاتې ده تر څو پورې چې زه انټر پریس نه کړم. دا د څه شي په وجه د کنسول ډاټ ریډ لاین په وجه. دوستانو دا ځکه یې ما ته 4 ډسپلی کړل چې دلته زما ورته ویلي وي چې مای ایرې په دریم انډیکس کې چې په هر عدد پروت وي هغه ما ته څه شی کړه ډسپلی کړه. دلته په دریم انډیکس کې کوم عدد پروت ده 4 زه انټر کوم تر څو دا سکرین ورک شي زما څخه یعنې د سکرین غایب شي یا له منځه ولاړ شي. هغې څخه وروسته دوستانو که چیرته زه یو داسې انډیکس ولیکم چې هغه په ایرې کې موجود نه وي د ایرې له سایز څخه لوی شي دلته زما ته ایرر نه راکوي خو کله چې زه رن کوم یعنې اکزیکیوټ کوم یې په رن ټایم کې بیا ما ته وایي چې ستاسو د ایرې سایز حد کراس کړی ده یعنې آوټ ساید آف باونډ ده یعنې دغه ایرې حد تا کراس کړی ده نو نشم کولی چې زه ستاسو دغه ویلیو ډسپلی کړم چې هغه هېڅ په ایرې کې شته نه. دوستان دلته ګورئ چې د ایرې سایز 15 ده خو زه دلته ورته وایم چې شپږم انډیکس کې نه شپږم آیټم ما ته ښکاره کړه یعنې 5م انډیکس کې ما ته عدد ښکاره کړه چې دا هېڅ په ایرې کې موجود نه ده. دوستانو زه اوس ګوره رن کوم او دا څه زما ته ایرر راکړه exception unhandled. دوستان دلته ما ته څه وایي index was outside the bounds of the array یعنې کوم انډیکس چې ته دلته غواړې چې ډسپلی کې سوري یا وښیې دلته تا لیکلی ده هغه څه شی ده outside of bound ده یعنې د ایرې څخه وتلی ده. دوستانو زه بیا هم دلته زما څخه یو اشتباه شوی چې زما کنسول ډاټ رایټ لاین کې ورته نه و لیکلي چې 5م هغه باندې کوم عدد چې انډیکس کې چې کوم عدد دا ډسپلی کړه خو دلته هم ښکاره کوي ولې چې کمپایلر راځي 1 by 1 څه شی کوي کمپایل کوي. کله چې دلته راغلو کمپایلر هغه وموندله چې دلته خو غلطي ده اشتباه ده نو هغه موږ ته هغه چې ایرر چې ده ډسپلی کړه. که ته داسې دلته ولیکئ هم دا ایرر ډسپلی کوي بیا هم همغه ایرر ده. دوستانو که چیرته تاسو دلته هیڅ دغه شی ورته ونه لیکئ او دلته ستاسو ورته ووایي چې زما ته په 5م نمبر باندې چې کوم 5م انډیکس کې چې کومه ویلیو پرته ده هغه ډسپلی کړه دا بیا هم درته ایرر درکړي زه درته وایي چې هغه خو هیڅ موږ سره شته نه ستاسو خو حد څخه وتي یې. نو دوستانو دغه و زموږ د نن ورځې لیکچر موضوع تر بل لیکچر پورې مو په لوی چښتن سپارم. الله مو مل شه.